السلام علیکم ملګرو ورونو بچی ما او څنګه چې تاسو له پته ده چې رحمان ابن ادم او جان حبیب چې کوم اعلانجي را روانې دي مختلف قسمه خلک چې کوم دی راپاڅېدلی دی نو په تمنیل به هم کتلي وي چې یاره نوي ثبوت دغه زنانه راغلی دی چې یاره دی د زنانه سره څنګه میلاو شو دا زنانه څنګه په قید کې وه مختلف قسمه خبرې روانې دي ټول نو بیا چې کوم دی تاسو دا وایسونه لږ واورئ د هغې نه پس سره بیا خبرې شیر کوم ښه خو دا ویډیو به ډېره زیاته شیر کوئ ملګرو ډېره زیاته به شیر کوئ چې یاره خلکو ته ورورسي چې یاره امان ابن ادم څومره غلا کړې ده جان حبیب په حقه دی که امان ابن ادم نو راځئ دا وایسونه له راشي السلام علیکم امان صاحب څنګه الله ښایي ټیک ټاک امان صاحب دا مخامخ کور دی دا د دغه امام کور دی صحیح ده دا اولني دوه ګیټه چې کوم دي دا هغه کور دی یو د ګاډي ګیټ او دوه راواړه ګیټونه او دا مخامخ چې کوم دی دا ورته د جومات دی جامع مسجد تقوا دا دغه جومات دی د جومات امام دی د سره ده او په دې غاړه چې ورته داسې راشي د دې حمامونو سره په دغه بوټي سره وصل ده د حارس کمره ده په دغه کې زموږ دوه پښتانه وروڼه دي یو د باجوړ دی یو د سوات دی سوات چې کوم دی نو شیخ دی شیخ یو 5 منټه صبر وکړه دا زلاله ما تر خپل موبایل لرینګ وکړي الله تعالی څه قدرتي راواګي راکړه بهر راووتله دغه بچو نمبر یې مې ترې راواخیستی د زوی نمبر یې دی په دې کې 2 نمبر یې دي صحیح ده دغه زنانه تصویر درته هم درلیږم ویي به وایي دا ماته ولېږه زه یم د پېښور اوسېږم په لاهور کې صحیح ده نو نور تفصیل ما ورته وویل ماله ده تا ته ستا نمبر مالته ما ته صرف راسند که ویل زه تر خپل نمبر نه کار کوم هغې له مخ خپل نمبر ورکړی ابه تا ته اوس کال وکړي صحیح ده تا له به زه نمبر درکړم هغې سره به ته رابطه وکړې ما ورته ویل امان نومې دی ته به د هغې سره رابطه وکړې چې څه تفصیل ده به ورته ټول ووایي زه فخر کوم ورور فخر در باندې کوم یار ودې ګټلم نن ښه بس صرف نمبر یې راولېږه امان صاحب دی د زوی یو نمبر دی دا بل ته هم درلیږم صحیح ده دی د زوی نمبر د خو دا زنانه ته زه په انتظار یم چې دا ماله خپل نمبر راکړي ملګرو دا وایسونه به هم کتلي وي چې یاره دا په سوشل میډیا باندې ډېر زیات وایرل شوي دي چې یاره دا د امان ابن ادم او د زنانه سره چې د چا په څه ترو باندې رابطه شوې ده نو مطلب دا د تېره ویډیو چې مونږ کړې وه نو هغه بالکل د دغه په ترو باندې و چې یاره مطلب د امان ابن ادم په حوالې سره چې یاره جان حبیب کوم لګیا نو بالکل په غلطه لګیا ځکه چې یاره یو پښتنه ښځه وه بلکې یو د ډېر عمر ښځه وه نو هغه په سعودي عرب کې چې کوم دی قید وه نو د پښتنو سره مطلب د هغه شیخانو سره قید وه خو یو پښتنه وه بلکې د پاکستان وه نو د هغه دپاره مطلب ډېر د غیرت او ډېر د فخر خبره ده چې یاره هغه آزاد کړو اوس زما غوندې کې چې مطلب جان حبیب ناست دی او کله یو پسې کله بل پسې مطلب دا دی یاره داسې چلو کو څومره غلا دې کړې ده مونږ به دا ووایو چې یاره زه ټیک شو مطلب غلا یې مو کړه خو هغه غلا خو په ښه ځای کې خو په کار راغله که نه او داسې خبر هم نه کړو چې یاره امان ابن ادم به جغلا نه کړي هغه بالکل هغه داسې وچ پوچه باندې څوک نشي لګیا کېدی خو چونکې خبره دا ده چې یاره خبره دا د دې حده پورې ټیک هم ده چې یاره پردي درهمونه او دې ریالونو ته د چا پلار نشي ټینګېدی ښه جي دا یو خبره یاد وساتئ اوس الله دې وکړي چې یاره که هغه غلا کړې ده او که نه ده خو بهرحال کار یې ډېر یو ښه کار کړی دی چې یاره یو پښتنې مطلب دا دی د قید نه ازاده کړې ده او تاسو له پته ده چې یاره دا ډېره د فخر خبره یې ځکه چې مثال په توګه ستا د ملک یو کس په بل ملک کې قید وي نو دا څومره د افسوس خبرې تاسو ماته دا ووایي نو دا یې تاسو ماته ووایي چې دا یې ښه کار کړی دی ګندې کړی نو جان حبیب ته مونږ دا ووایو چې یاره زموږ مشر یې سینیر دی په سوشل میډیا باندې او په عمر په لحاظ سره هم نو ستا به هم بلا تجربې وي مطلب دا دی ته به هم په حقه باندې تا به څه ثبوتونه به ستا سره ځکه خو ته لګوې مطلب هسې څوک نشي لګیا کېدی خو چونکې خیر دی دا کار یې سپیشل کړی دی ښه کار یې کړی دی چې یاره په لږ ډېره چانده باندې مطلب دا دغه ترور دغه مور مرسته کړې ده نو زه یم چې یاره په دې لحاظ سره بس ته ورته څه مه وایه نو دا به ډېره ښه وي نو ملګرو ویډیو سره شیر کړئ او تاسو راته وایئ چې یاره په حقه باندې څوک دی آیا دا کار یې صحیح کړی دی که نه چې یاره مطلب یو تورسري یو زنانې د خپل ملک زنانه یو پښتنه هغې د بل ملک د قید نه ازاده کړې ده نو دا ښه خبره ده او که نه ده تاسو را سره په خپل رایې چې کوم دی په کمنټس کې شریک کړئ